او راشن بچی لرغون بچی ودان افغانستان په زړه کې مې کرلی د جانان افغانستان دنیا ته ویایم شی بجارو برملا ټول دنیا ته ویایم بل ګاونډی او توربله خاص یې تو ته ویایم د ډریون تور نه د خټک رس وطن خالي که بله یوه نه منې اټک رس وطن خالي که او خانیه چې په غزل کې د ملا پیخي شروع کړي دا ځنې تنګ نظري به کې پوزې راځوړن دي زه افغانستان ته راوغوښتم او دغه شعرونه یې تاسو ته ډالۍ وي چې وایي زه په څه پوهېږم ماله څه راځي ستا په شان باندې خو مال نه راځي او تاله چې درځم بانه جوړه کړم ستا نه چې راځم بانه نه راځي او وایي ستوري د اسمان یو خو خبر نه یو ښکلي د جهان یو خو خبر نه یو مونږ نه خپل تاریخ داسې هېر شوی دی مونږ افغانان یو خو خبر نه یو او خوی خصلت هم ټول له ځناورو دی اصل انسانان یو خو خبر نه یو سترګې کړه ښکته راځه و ملامته راځه مینه په تندرونه د خپل عادته راځه که چا قبول نه کړي نو په زړه پته راځه د اوسني هلکان سم جنتي هلکان چنار چنار جنکۍ دنګ دنګیاني هلکان مسافرو ته سپاري خپله ځواني هلکان خپله ځواني هلکان او مشال یار ته وایي ستا شعري هلکان وایي ژوند ته مې ښکلا نامه ورکړې ده مینې ته مې سا نامه ورکړې ده او چا رانه تعریف ته حسن غوښتلی ما خو پاکستان نامه ورکړې ده او ستاسو کور کې امن دی مزې کوئ دلته مو د اوسپنو باران وکړو او تاسو په امرودو کې پیسې ګټئ مونږ په زمرودو کې تاوان وکړو خوښ مې که ملا خپلو جامو سره خوند نه کړي کفن د پښتنو سره او لاړ شي فرشتو زما نه څه غواړئ چا کړی حساب د لیونو سره مړه ژوندون پکار دی نه دولت ګټه څه ګرانه نه ده خدای به مې ښه کړي څه خدای راسره روانه نه ده ځان مې کړې جانان مې کړې منې که نه څومره یاره ګران مې کړې منې که نه اس که غړی ګرځه د کیسر فسر زه د ښکلو خان مې کړې منې که نه چې مېلمنو له ورکوم یو دوه غزلونه انتخاب کړي دي هغه هم وایي تر کومه به وي سترګې د حالاتو داسې برند دي تر کومه به وي سترګې د حالاتو داسې برند دي تر منځ مو غمازې دي دروازې دي ولې بند دي پښتونه د ژغورنې د نارې دي طرفدار یم بس دومره ده د سوال په اوبو کله ګرځي مکسر والا تو غږ ټیټ دی غږ اواز دی مکسر والا تو جیک کا ورته غا مې کله نږدې کا ورته مې نږدې کا ورته صحیح دی اوس خندا وایي صحیح ده تر کومه به وي سترګې د حالاتو داسې برند دي تر منځ مو غمازې دي دروازې دي ولې بند دي پښتونه د ژغورنې د نارې دي طرفدار یم بس دومره ده د سوال په اوبو کله ګرځي ژرند دی او بارا چې سره ګرده ګیلمنې یو تر بله کړې تېرې مشتمن وطن کې ډېرې لوږې وطن دی که موږ ژوند پرستو نه ته غواړې ازموینه موږ پرېښي دي په دې لار کې بل حال ولې او کند دی ضرور مې د خپل پلار د مزدورۍ نه هم کشکاږي که وی سنبالوی که بستونه دي که دند دي او خانیه چې په غزل کې د ملا پیخي شروع کړي دا ځنې تنګ نظري به کې پوزې راځوړن دي
شعر کې شوخي کوو خو وخت شنانه نه کوو چې څوک مو نه اوري هلته هېڅکله وینا نه کوو راته مې خپله بېوسي مخې ته ودرېږي وایي دوی وس لري راځه موږ ګناه نه کوو دشمني نه خوښو دوستي مو هم ښکاره خوښېږي دا څه چې یم تاسو مې وینې پټ پناه نه کوو په کسکریاتو کې هم کله کله خوند لټوو ځان ته دانا او بل ته فکر دادنا نه کوو او د پېښوري څادر منځي دی درېدلی شو پرې دریا تسبو او مسلو باندې ثنا نه کوو منکر ترې نه یم د جانان خبره هر ځای کوم د ګرغېړن خط او پېزوان خبره هر ځای کوم د لاس بنګړي مې مسافر لالي اوس هم ماتي ګران او انګار او د درمان خبره هر ځای کوم او مزاحمت به کوم لر او بر به نه منمه زه به د لوی افغانستان خبره هر ځای کوم زه د جنګ ځپلې خور تعبیر یم وګوره دوران وطن تصویر یم تګ مې د وفا په لارو کړی دی ښار کې د بې ننګو نن اسیر یم غم راته فراق ته لار هواره کړه عشقه د هجران د کلي میر یم تخت د قناعت د سلطنت مې دی شاه یم نه ګدا یم نه فقیر یم خوښ یم چې څوک شته چې بلوي ډېوې پټ د ژبه پالو د ملا تیر یم پیر او پېښوری له خندا شین شم اوس هم د یارانو منځ کې تیر یم هلیوال صاحب له دې ډالۍ اوس منصور پټي کونډه بریتونه ګرځي ملا جان پرې د دار نه لري غرض د خندانه ورته شین شي ورته وایي پاتې کېږي به له تا هم یوه ورځ له امان او احمد شاه نه پاتې شوي په میدان د ټوپ په نږدو درته ګز او دا خو یاد دی چې پوهان دې واکمنان وي پر معلوم وي هم د باز هم د مړز زی زال زی ځوات چې یوه کافیه کړه جوړه خوار ردیب دې ولې وي د میرې غز د کیبورډ او فنګر پرنټ په زمانه کې د خاني جیب کې خولونکو کاغذ آخري غزل باندې د اجازه انشاءالله چې وایي مالټې خوږې دي خو اکسان ورسره نه وباسو د چا خبره تصویران ورسره نه وباسو موږ د خپل پټي پل نشه کولی نه شي چې لمچي خیر دی چې لمان ورسره نه وباسو للمسې نه خړو به وباران د اوښکو ورو سلګۍ کوو چغې سوران ورسره نه وباسو او په ځان بې وخته خاطرې او پیریان څه له راوړي په یوه شوق کې خاطران ورسره نه وباسو په یارانه کې چې د ماتو بنګړو ذکر پیل شي بیا نو خبره تر پېزوان ورسره نه وباسو په یارانه کې چې د ماتو بنګړو ذکر پیل شي بیا نو خبره تر پېزوان ورسره نه وباسو او ټولې دې منم مولانا خو داسې نشي کېدی چې غږ د لوی افغانستان ورسره نه وباسو چې د سوري سوري څادر نه مې چې د سوري سوري څادر نه مې چلتار جوړوي خاورو کې ناستې ملنګان ورسره نه وباسو او خاني خدای زده که په دې لارو دا پېښه وکړي چم کې د ګرځي لیونیان ورسره نه وباسو نړۍ مننه دنیا ته وی ہے شے بجارو برملا ټول دنیا ته وی ہے بل گاونډه او تور بلا خاص یو ته وی ہے د ډریون تورنا د خټک را سواتان خالق بل ایوانه مانه خټک را سواتان خالق وچ شے بجارو برملا ټول دنیا ته وی ہے بل گاونډه او تور بلا خاص یې تو ته وی ہے د ډریون تورنا د خټک را سواتان خالق بل ایوانه مانه خټک را سواتان خالق میش دې بیاره مددګار کړی تبا دې کړلی میش دې بکور کړی بیدار کړی تبا دې کړلی چې پروتاک دې سب سمون نه کا پښتین ونه و چې د فزول پورې ریون نه کا پښتین ونه و نه چې میش دې بیاره مددګار کړی تبا دې کړلی میش دې بکور کړی بیدار کړی تبا دې کړلی چې پروتاک دې سب سمون نه کا پښتین ونه و چې د فزول پورې ریون نه کا پښتین ونه و نه لا پکور کې و دې ولا داستی ومنه ته کیس په لاهور کې و دې ولا داستی ومنه ته چې مولا بدمعاش ہے بل سول کے مولا بدمعاش بل سول کے تربلا زون بو دے پول کے ہارا خبرہ بو پتول کے مور دے بوری کی او پریدی رو غلی دینا چې د بل غلام د بل بچیا
و زون خطوی لیوانیا تس خباری پنجو پیا دی اپریده اوڑ کی مولی دلی دینا وچ دی اوسانو خلقو مزاج نه بدل کوم شډل پښتون یم او خبرې هم شډلې کوم د حق وینا که زه د هیچا هیڅ پروا نه کوم او چې بیا غلام وي د غلام پروا خلا نه کوم زه په حیثیت د مسلمان دا عقیده لرم او عقیده هم ښه سپېڅلې او پخه لرم چې بې له خدایه څوک مالک د ژوند کېدلی نه شي یوه لحظه هم بې نېټې څوک وژلی نه شي مرګ او ژوند دواړه او زندان هم د هغه د لوري عزت ذلت ګټه توان هم د هغه د لوري نو بیا زه ولې بندګي د بل بنده اختیار کړم او غلامي زه د یهود او نصارا اختیار کړم قملای مات کړلو وی چې د انتقام لمبو سېزلی دی بېحاله ناست دی د انقلاب چغې ته هر پښتون لیواله ناست دی د انتقام لمبو سېزلی دی بېحاله ناست دی د انقلاب چغې ته هر پښتون لیواله ناست دی زخمي احساس په سترګو کې اور ښکاري په دې نه پورته صبر نور ورته پیغور ښکاري نه یې کور کلی سلامت نه عزت پاتې شو نه دبدبی د شملې نه وحدت پاتې شو د ده د لاسه در په در خاورې په سر ګرځي نن غمځپلی هر پښتون اوتر ګرځي قملای مات کړلو تقسیم شو بے اسره کړلو تارې راتاو کړلو په موږ محاصره کړلو په یو چا پیش ولې او بل په سیاست کې وژني یو کور دننه او بل په اول خط کې وژني موږ یې اوس بند د غلامۍ په زنځیرونو کړلو په اجراتیانو یې بې خپو او بې لاسونو کړلو موږ ته په موږ کې خلک ګوري چې خطا مو کړي پرې عام و چې خرڅ کړي ومو پلوري او انقا مو کړي پرې خو خیر په ایجنټانو مو اوس نور خطا کولی نه شي زما تقدیر په تدبیرونو بدلولی نه شي د ستا زوال زما د لاسه اولیا ښودلی او انورشاه په خپل کتاب کې ښه صفا ښودلی ته خو غلام یې ستا اقا هم رانه نه دی وړی قسم په خدای تندی روغ چا هم رانه نه دی وړی په یوه تکبیر سره د ټوله معامله ختمه ده خالي چې مخ ته راړوم بیا د قصه ختمه ده د سرو لمبو راوتل اوس لوبېدلې ښکاري زلمي د نوی افغانستان بیا ملا تړلې ښکاري دا مو په مخ کې د اټک لویه لنجه پاتې ده په مرګلمو د پنجاب سره پنجه پاتې ده ترېنه بلوچ او پښتنو ته سور تنور جوړ شوی د ده وجود زموږ دپاره لوی نسور جوړ شوی بیا به د کوزې پښتونخوا اپریشنونه کوي خوست او کابل په ننګرهار به بمبرونه کوي خو دا ځل ظلم به یې پای او خپل انجام ته رسي وروستی سلګۍ دي نور ژوند یې اختتام ته رسي دا ځل به پوله پر اټک نه پر وګا جوړوو پرې به تاریخ د خپل بابا د احمدشاه جوړوو د هر یو ظلم او ستم ترېنه جواب غواړم پنجاب کا ژاړي او که خاندي ترې حساب غواړم دای به چودري لا د راجپوت لا ګبر سینګ بچای وي دا هغه ظالم بلا د هغه رنجر سینګ بچای وي زه هم چې د هر یو ظلم او ستم ترېنه جواب غواړم پنجاب کا ژاړي او که خاندي ترې حساب غواړم دای به چودري لا د راجپوت لا ګبر سینګ بچای وي دا هغه ظالم بلا د هغه رنجر سینګ بچای وي زه هم بچای د ابدالي او د اکبر د میرویس خان یادېږم د انتقام فطرت لرم زه هم افغان یادېږم پرېږدم یې نه اوس به تورګل تر هدیرې رسوم د ظالمانو به کور کور ته جنازې رسوم ډېره مننه